سلام و احترامات عزیزان محترم. خدا کند جور و صحتمند بوده باشید. خوش آمدید به یک درس جدید زبان پشتو. ده لغت را در این جلسه درسی برای شما تدریس میکنیم. خدا کند که چیزی را بیاموزید. لغت شماره اول ادب یعنی ادب شناس. پو یعنی شناس یا دانا. ادب شناس. دای غواړي ادب پوشی، او میخواهد که ادب شناس شود. دای ضمیر است، البته ضمیر مفرد غایب. غواړي میخواهد ادب پوشی، ادب شناس شود. لغت شماره دوم ادب پوهنه، ادب شناسی. بعضی مردم ادب پوهنه که در ادب شناسی ښه زده کړې لري، تحصیلات خوب دارد. بعضی مردم ادب پوهنه که در ادب شناسی خوب زده کړې تحصیلات لري دارد. لغت شماره سوم ادبی بهیر، جریان ادبی. ادبی بهیر د ژبې وده کې رول لري. ادبی بهیر، جریان ادبی د ژبې وده کې در رشد زبان، در پیشرفت زبان، در ترقی زبان رول لري، نقش دارد. لغت شماره چهارم بخنه، بخشش. بخنه کول، بخشش کردن یوه ښه کړنه ده، یک عمل خوب است. یک خوب کړنه عمل ده است. شماره پنجم بخل، بخشیدن. د خلکو بخل لوی زړه غواړي. بخشیدن مردم قلب بزرگ میخواهد. د خلکو بخل، بخشیدن مردم لوی بزرگ زړه قلب غواړي میخواهد. لغت شماره ششم ارزښت، ارزش. وخت په ژوند کې ډیر ارزښت لري. وقت په ژوند کې وقت در زندگی ډیر بسیار ارزښت لري، ارزش دارد. لغت شماره هفتم ارزښتمند، با ارزش، با قدر. ما باید تل به معنای همیشه هڅه وکړو، کوشش نماییم. کوشش وکړو یعنی هڅه وکړو، کوشش نماییم چې ارزښتمن واوسو، که با ارزش باشیم. باشیم ارزښتمن، با ارزش. لغت شماره هشتم ارزونه، ارزیابی کردن یا ارزیابی، البته اسم است، ارزیابی معنا میده. کوښښ وکړئ، کوشش نمایید که ارزونه وکړی که همیشه ارزیابی خوب داشته باشید. یعنی در هر کاری که باشه باید انسان یک ارزیابی خوب و مثبتی داشته باشد. ارزونه، ارزیابی. لغت شماره نهم بخونکی، بخشنده. جمله ایشان است الله جل جلاله دیر بخونکی دی. خداوند جل جلاله بسیار بخشنده است. دیر بسیار بخونکی، بخشنده دی است. لغت شماره دهم بل دیگر. دوستان عزیز، بل یک معنای دیگه هم میده که بل به معنای روشن معنا هم میده، ولی اینجا بل به معنای دیگر معنا میده. جمله ایشان است لیو ښه کار وروسته بل ګټور کار پیل کړه. لیو ښه کار وروسته، بعد از یک کار خوب، وروسته بعد. بل ګټور کار مفید دیگه، ګټور مفید پیل کړه، شروع بکن. تا درس بعدی خداحافظ و ناصرتان.